سلام لایکس خبرګړی خبر ته راخلاست د امریکای کانګرس په بیړه په افغانستان کې دغه هیواد د جګړې د پای ته رسولو لپاره وړاندې شوې طرحه رد کړه د امریکا د کانګرس د پاسه سلوتن واستازو د یو لیک په ترڅ کې له بارک اوباما څخه غوښتي وو چې د افغانستان جګړه د هر څه ژر پای ته ورسوي خو په دې موخه وړاندې شوې طرحه د دغه هیواد د کانګرس د ډیری غړو له مخالفت سره مخ او په افغانستان کې د خپلې جګړې پر دوام ټینګار کړی دی په همدې حال کې د کانګرس یو شمېر غړي خبرداري ورکوي چې کچېرې امریکا وار له مخې له افغانستان څخه ووځي طالبان او القاعده به یو وار بیا راستانه او امریکا له خطر سره مخ شي د افغانستان په ختیځ کې د ایساف دوه سرتیري وژل شوي دي ایساف د خبر پاڼې په خپرولو سره وایي چې دغه دوه تنه سرتیري نن سهار د افغانستان په ختیځ کې د ترهګرو د برید په پایله کې وژل شوي خو د سرتیرو د وکر او د پیښې د کره سیمې په اړه څه نه دي ویل شوي دا په داسې حال کې ده چې د دغو سرتیرو په وژل کېدو سره په روان کال کې د ایساف ځواکونو د وژل شویو سرتیرو شمېر 1450 تنو ته ورسېد داسې چې له دغې ډلې څخه 300 تنه یې امریکایي سرتیري دي د پاکستان د خاورې یو وار بیا پر کونړ ولایت توغندي لګېدلې دي د کونړ ولایت د دامګام ولسوالۍ ولسوال وایي چې تېره ورځ پر دغې ولسوالۍ د پاکستان د خاورې 9 راکټونه توغول شوي او په پایله کې یو ماشوم وژل شوی او 4 تنه نور ټپیان شوي دي بل خو د کونړ ولایت د پولیس مشرۍ د امنیت مشر محمد داوود بارکزی وایي چې نن سهار په ناری ولسوالۍ کې هم د بهرنیو ځواکونو پر یوې اډې یو توغندی لګېدلی خو د دغې پېښې له مرګ ژوبلې کره معلومات نشته د سالنګ لوی لاره چې د سیلاونو له امله د ترافیکو پر مخ تړلې وه بیرته خوشې شوه په شمال کې د پولیسو د 303 زون ویاند لال محمد احمدزی وایي چې شمالي سالنګ تېره ورځ د سیلاونو له امله د ترافیکو پر مخ تړلې وه او اوس مهال د موټرونو پر مخ بیرته پرانیستې ده په کاپیسا ولایت کې پر 160 هکټاره زمکی کارل شوی کوکنار واړول شول د دغه ولایت د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې مشر عبدالعلي معیار وایي چې د کوکنارو کښت د اړولو د یو کمپاین په ترڅ کې یې پر 160 هکټاره زمکې کارل شوی کوکنار اړولې دي د نوموړي په وینا کچېرې په کاپیسا ولایت کې د کوکنارو کښت صفر شي له نشي توکو سره د مبارزې وزارت به $1,000,000 د نوموړو واک ته ورکړي په تونس کې یو شمېر نیوکه کوونکو په دغه هیواد کې پوره روغتیایي خدمتونو نشتوالي له امله خپلې خولې ګنډلې دي نوموړي چې خپل وکر د تونس قربانیان څرګندوي خپلې خولې یې له ستنو سره ګنډلې دي دغه نیوکه کوونکي وایي چې لا تر اوسه یې څو ځله د تونس چارواکو ته خپل وړاندیزونه کړي خو هېڅ ځواب یې نه دی ترلاسه کړی او سم پام وکړئ د هوا په اړه اټکلیزو معلوماتو ته چې له د سره زموږ خبري سرویس هم پای ته رسېږي بریالي اوسئ